الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق عليه معزز دا کم حدیث مبارک چی مونگا تلاوت کو صاحب د مشکات په ابتدا کی دا حدیث مبارک نقل کو ویلی کو دیکھ دا خپل غرض او مقصد غرض و مقصد داغ مبارک داو چې د کتاب په شروع کې دا حدیث مبارک زمونږ د پوهولو لپاره لیکلی چې زما کتاب صرف په اخلاص سره لولئ محض د دنیا د حاصلولو په نیت ملوله د خپل له کیفیت مونږ ته ښکاره کړ چې ما دا کتاب په اخلاص سره لیکلی زما مقصود شهرت یا مال ګټل نه دی دا حدیث شریف زما پیش نظر و چې تاسو ته پته ولګي چې یاره د دې کتاب په لیکلو کې زما غرض صرف همدا دی چې ایمان الله او رسول صلی الله علیه وسلم راضی شي نو باید چې مونږ هم په هغې نقش قدم باندې تګ وکړو صرف په دې نیت باندې چې په دې کتاب مبارک کې کوم احادیث د جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دی چې دا مونږ زده کړو مونږ په عمل وکړو نور خلقو ته وخایو مونږ نم په الله او رسول صلی الله علیه وسلم راضی او خوشاله شي د دې حدیث مبارک روایت حضرت عمر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کڑے دد نم مبارک چدے ندا عمر بن خطاب بن النفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنیت ابو حفص لقب فاروق اعظم نے خطاب امیر المومنین نے قرشی ادبی نے پشجر نسب کے دا کعب بن لوین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرا ملاوی دد مبارک فضائل بے حد و بے شمار جلیل القدر صحابی او قدیم الاسلام مومن دے دد پا ایمان روڑ رو سر دا مسلمانانو دا 40 عدد پورا شو دد پا ایمان روڑ رو سر فرشتو مبارکیان ورکڑی وی او دا آیت کریمہ نازل شوی ہو یا ایوہ النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسو پسند 13 ہجری کے دد مبارک نبیات اکڑے شو دد پا زمانہ کی اسلام دیر خور شو دیر ملکون فتح شو دا قرآن پاک دیر ایتون دد رائے مطابق نازل شویر لسنیم کال خلافت کڑے دے دریش کے تکال دد عمر مبارک پچبیس ذوالحجہ 23 ہجری کی او دبل روایت مطابق پیکم محرم الحرام باندی پا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی پا محراب در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پا مسلح در نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی دا سحر پمونس کی دا مغیرہ بن شعبہ دا یہودی غلام بلولو دلاس شہادت ترسی دلے دا دا مبارک دا گتمے پا مہر کی دا عبارت نکلے شیو چی کفا بالموت واعظان دا دا مبارک پا شہادت سرا دا ہر در و دیوار نا دا اسلام دا جڑا آواز وجد شوئے ہو چنن اسلام و مسلمانان یتیمانان شو حضرت صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دا مبارک جنازہ کڑے وا او پسائی دا گمبد خضرا کی پا پہلو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفن شو اور دد مبارک نہ 1500 او وہ دیش احادیث مروی دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دی چی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دی انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى بے شکا دا اعمال و دا ثواب دار و مدار دا پنیتونو بانے دے اور بے شکا دا ہر سڑی دا پارا ہر ہر سڑی چی دا سینیتو نیت چی دے دا ارادی دا عمل تا ہموائی او اخلاص تا ہم یعنی دا اللہ و دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا راضی کول و ارادہ لیکن دل تا دوئی ممانا مراد دا چیغا پا عمل کی اخلاص یعنی دا عمال و دا ثواب دا رمدار پا اخلاص سردے نو پدی صورت کی دا حدیث مبارک پا خپل عموم باندی راغلے دی کم یو عمل ہم بغیر دے اخلاص باعث دا ثواب نگرزی
خواہ کاغ عبادات محضوی او لکم منشور و جش وغیرہ یا عبادات غیر مقصودہ بھی لکا دس شو غسل شو دا کپڑے و دا بدن پاکوالش وغیرہ چپاغی بان ثواب پہ اخلاص سر ملاوی صوفیہ کرام وئی چ اخلاص او نیت خیر دادا سی نعمتوں دی چ دین بغیر عبادتوں صرف عادتوں گرزی او ددی پ برکت کفر شکر گرزی او گناہ او معصیت اطاعت گرزی. حضرت ابو امیہ دومیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ یو موقع باندے کفریہ الفاظ پخول اخلا ویلی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ہجرت پشپا پا غار سور کی یو قسم لخودکشی کڑی وا چی دا مار پسول کی خپل قدم مبارک اخو دے او حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخندک کی قصدن نمازی گرم اس پر اخو دے چونکہ نیتون دا خیرون دا غوی دا کارونو ہم باعث دا غ کارونے ہم باعث دا اجر او دا ثواب ہوگا زیدہ پا ظاہر ابان خدا سے اخکار دے چی دا دا شریعت نا خلاف کارونے لیکن چونکہ نیت پاک صحیح اخلاص پاک موجود نو آغا باعث دا گناہ نہ بلکہ دا اجر و دا ثواب اگر دے دا زمان دا احناف و مسلک. شوافی وی چی دل تنیت پڑھن بنائی مانا یعنی ارادہ فعل دا غوی پا نزبان بغیر دا ارادی او دست کول صرف اندامون بمزل او دست کی دل ندی ذکر چی بغیر دا ارادی نمون نکی مگر دا تفسیر دا مقصد دا حدیث نا خلاف او بیا دا حدیث عموم باقی نا پاتی کی ولی چی مخ کی دا اجرت ذکر راز یعنی سوک چی دنیاوی غرض دا پارا حجرتو کی نو آغا هم شرعن مہاجر دے اگر چی ثواب نکی گی ہم دا سی کسوک بغیر ارادی دا جواز دا منزد پارا گندہ کپڑا او گندہ بدن او گندہ زمک اون جنو دا غوی پنیز دا غسیدون هم پاکی گی او منس پی جائز گرزی گی نو دا مانا هم دا غوی خلاف دا احنافو پتائید کی دا سی ارکان دا اسلام یعنی کلمہ منز روجہ حج او زکاة کی نیت یعنی ارادہ فعل فرض دا باقی جہاد حجرت او دس وغیرہ کی نیت یعنی دا فرض دے او دے اخلاص نہ بغیر پاگی ثواب نہ ملاوی نگوری دا احناف و معنی نہایت سید اس دا حدیث مبارک نہایت جامع دا منز پارا پجب نیت کول یعنی دا نیت الفاظ ویل بدعت حسنہ ذکر چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کل دیس زر منزونا گڑی دی لیکن پجب کلہم دا نیت الفاظ ویلی نید بعض علماء منس پا حج بانی قیاس کرے او ویلی دی چی سنگ دا احرام دا تڑلو وقت کی پجب بانی دا حج نیت کولیشی نو دا سی دا من دا پارا ہم نیت کولیشی فاول قول صحیح قصر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چی انما الاعمال بالنیات
بشکا د اعمال او د ثواب دار مدار د پنیتونو سره و انما لامرئ ما نوا او بعضی کتابونو کې و انما لكل امرئ ما نوا هم را نقل کړی چې د هر یو کس د پاره هر هغه څه دي چې د نیت کنیت